پټ د خلقو نه جړېږم په دا زه بد نصیب کړمه د خلقو د خندا زه په قدم قدم تیندک خورم غورځېږم د نادانو په بازار کړمه سودا زه هغه څوک زما په مونډ ایستو پسې دي چا د پاره چې خپل ځان غواړم فدا زه که هر څو مې اشنایان په دنیا ډېر وو غریبۍ کړمه د ټولو نه جدا زه نشته قدر د انسان د پیسې ډېر دی په بې قدره زمانه کې یم پیدا زه د پلک د ناکردو به درته څه ویم د پلک د ناکردو به درته ویم څه در په در شم تر ابده ابدا زه ناچار انسانیت باندې شیدا یم نه یم په دولت باندې شیدا زه ورته دی بیلتانه مې زړه نیولی اورته دی آه مې تللی تر اسمانه پورته دی غلچکو سترګو یې زړه دی رانه وړی تش ګوګل مې ترې راوړی کور ته دی ما وې زه یوازې دې سترګو فقیر کړم ما وې زه یوازې دې سترګو فقیر کړم ډېر عالم یې ارمان وړی ګور ته دی عذابونه د هجران را باندې بار شول مخ مې کوږ د یار د مینې لور ته دی د بیلتون جواب هیڅوک کولی نشي حق حیران علم واړه زور ته دی زه ناچار چې لا د دې غمه مړ نه یم د وصال امید مې عمر نور ته دی دیدن خوږ زما د یار لکه نبات دی زه پې پایم ژوندی آب حیات دی ښایست ډېر که د یوسف او د مریمو زما یار ښکلی د دې دواړو نه زیات دی چې دا دومره حسن خدای ورکړی یار لا نه پوهېږم نر حور که ادمزاد دی څوک که حسن د یار ګوري په وطن کې دا ښایست نه په خالونو نه په سوات دی زه ورځم به د یار در له نه صبرېږم که مې سر د یار د در په درشل مات دی څوک چې ما منې کوي د یار د دره دا راغلی په کتاب کې کوم آیات دی څو چندان حسن د یار د دې نه ډېر دی چې ما په کوم انداز کړی صفات دی دا چې څومره ښکلي ویني اشنغر کې دغه ټول زما د ښکلي یار زکات دی دا چې ته کړې دغه نور شاعران نه کړي دا د ګټه ته ناچاره که بیلات دی لکه برق چې د اسمان په مخ برسیر شو داسې عمر د دنیا را باندې تیر شو داسې تیر شو لکه زم د سترګو تیر شي که مې عمر د شپېتو کالو نه ډېر شو ما نه وروستو شو پیدا مخکې پناه شو ځکه خپل تیر شوی عمر رانه هیر شو توره ږیره مې وه سپینه پاغونده شوه مخ مې هم هغسې نه دی په بل پیر شو چې هلک وم په نورو ازمری وم اوس چې زوړ شومه پیشو را باندې شیر شو یو رستم د زمانې هم پاتې نه دی وار په وار هر یو په دام د اجل گیر شو یو ورځ به دا اواز په غوږو واوري چې ناچار د تورو خاورو لاندې زیر شو